ادی به سورا شوی دیرا ها دیرا به سورا ای اوکی دیرا به سورا ای تو تک دوست داری ها تو تک دوست داری لگی چای رختا دمی زنت سوری پر بنیون نه ای بنیون می اگستای وای وای خویا ادی تو تک دوست داری چهار بند شوی ها تو چهار بند شوی سورا می چای سورا اخر یک دیگم او وجود خونه خوگیگی، بدن خوگیگی که چنگی؟ اتون سر رای روغ رای رنگتون رو رسی رسی ادی رسی خواه؟ ها گولی ها چاوی؟ ها گولی ها چاوی؟ گولی؟ ای رشمی ها چاو رای بس خواه ولی سده تو باسم خواه ادی ادی وینی می؟ ما وینی ما خمخی تاویل آره چه شایی؟ ما وینی دیگه چه ای؟ ما وینه ما، اما ما خوینه ما مخوینه خواه زده تو گیم ادی؟ تو گیم از ده خبر از تو که وای ادی مرا خدر به سورا شوی ادی دیره به سورا شویی خوشی به سوراییم او دستو مرا وقت کی گیجی به سورایی؟ سور زونه؟ به سورا خوشیم یه رو برا که وخرم آسه بیره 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 موتیه گیره کزوائی ازوائی بیره موتیه تو پاو بیره خواه یکم یو که لبان دیزان لیلا جو که ها؟ ها سیه؟ اتوی دادو تو دارو پی تو وینه تلگی او کسا کرن دیزی نزی تا ویم بیره چی سوزی تو وینه؟ ها لانتر رو گایی دانتر راستی یا ادی به سورا والا شی ادی در روپی سا سنبال کیا خا او دوا کوا چی شر لگی دی خوی خوی کبی او کا منگ تم دوا کوا اچی شو خدا اینه نکا بکو کوتا کی دادی کوتا کیا ای بتا گا گو کا شا سندک رو را سندک رو را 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 پر ادیخ پر سندک نی روی خا پدا بدا لیکن ادی روپی سنوی نه خو کوي وا واس کا دا څه وی اي خو کوم کوي وا واس کا بس وس د ډيري ها په دا ډاکټر علاج وشي ا ته خدای ته وای راوړي ادي راي وړو دا دا و ادي د کې وخه دا ورو ده کې مې ادي را پد حالا دا وا چا بيد شو ادي دا دا کلب ته ته څنګه کولاو وس Afari. Ora, gaha di Madrid, gaha. Se de mucho toma de. Ah, ese de mucho toma archa. Archa. Afari. Adi mi degree tu ya de. Adi mala khai kha. Kho ka khai. Kha. Oi. Adi. Kha kholi e zabardast ta tik tok kha. Aba ya ka. Ah. Odar tini kula wu. Ala sha de besora shwi kha. ادی ډیره به سورې ښه خو یې به کار ایم به کار شوی یی دا اوس چوب په ستریګه روبا سه بری گازی روبا سم خو کا خبره یې سن دې کوي چې تاسو دا یې کنه سن دې مو چوب ته شو دا خو چې روبا ته هاي روزا چې تا ها انشتا یې دې ها انشتا بری گازی کولو کوم ډیره کومله ایبا ورغه هغه خاطر غړی غړا ها کوس امدادو وای ورګه دی به سورا می کنه ویم کوي او آی کولا او شو کنه بن بی زړیا او ته اندره شي اه وا دی امدا شبی واخه ځان سي ور سنبال کی ادي انور دی پټن کی ها اے نا قران کې خالي و خالي و چیرې نا کا کوچا دی خالی و سندک دی ورو پم پکینه واخه وای ګارو جا چی شو ها رگا ال تا ور دی کنه ویری ول تا چلا چه تا ویری او ک پ کوټا کی نه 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 کوټا کی ای چلا دای شي وس او تا خدای شو دی را ورو شو دی را نور شو دی ول را ورو کنه نور نور شو دی خادی سملا خا بس ادي سملا چه سملا دی را وړي ورو پتری کا خیر دی اے مڑا دی چکلا خزائی مڑا والا سی یار ادی بسا شوی خا والا سی وٹ کے کارا وے روزگار ادی خلا رام مگا خ خول لیے اچھا اے
ډاکټر کله راغله ډاکټر راغې ها بس لیک ساتې پکې دی ا لیک ساتې پکې راغله ها راغلو ا صحیح ده پروژه تا ویا یې ډاکټر ګاندا شي چاته ویم پروژه تا ها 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 راشم دې کله نو دونکو د تیر پښتون یو ځل بیا موږ کوشش وکړو چې راشو دې له خبرې وسره وکړو تاسو ولیدل چې د عمر تقاضا او انسان ډېر زیات ضعیف شي موږ یوې ویډیو تر بلې چې راغلي یو نو عادي موږ کمزوري لیدلې او سخته کمزوري موږ لیدلې نو بس دا یادې ژوند د اخیری ځکه وایم چې شپې ورځې ځکه چې کوم وجود کمزوروالی ډېر زیاته په وجود کمزوری شوی ده او یاداشت خبرې نشي کولی همجد ته په خبرو ښه ګڼې دي او عادي دومره خبرې نشي کولی نو کمزوري شوي ډېره زیاته البته امانت یې وخپل موږ وله میاشتې 10,000 روپۍ راوړو یو وکیل ملګري په ذریعه راځي یو ملګری چې 10,000 روپۍ یې منلې نو او تا پیسې راولېږي خو دا ډېره پسمنده کورنۍ ده دلته یتیمان دي شپې ګاوو یتیمان دي یعدي دوه زامن وو دواړه مړه شوي یو یو نه وتو یتیمان پاتې انګور یې پاتې ده او بیا خو تاسو ته دا اور پته لري ګرانې دا اور دی او په دا اور کې دا کور چلول یې غریب سړی واس کار نه دی نو په 10,000 روپۍ دوستانه څه ټکه ټوکه په کوم کار کېدونکی هغه وی کولو د نن را مته مخکې موږ پیسې راوړي د بلکونو د شینه موږ وینو شاید چې دا خیال وشي موږ هلته ځان ته یو دیوال راته وکړو راته وکړو او دا یو غره لمن ده او غره په لمنه کې یو کمره یو کوټه او په کوټه کې عادي سره شپې وو یتیمانو دلته ژوند کوي سره یې ګور د دې سخت وی سړی په ژوندون کې چې کله په کور کې هیڅ څوک نه وي ګټه ګټه یا سره او بیا په کور کې یو زړه سل کله نه ګوډي وی وغه ګوډي د یتیمانو خیال ساتي نو بیا سړی د زور او د احساس هم دومره کمزوري شي چې یا داشت اکل فطور ته ټول کم شي ولاړ شي نو د دې سمون د کانې کې یا دا شکل فطور دوی یتیمانو دی واجی چې دا وڅنګ ساتو په فکر کې ا دې خپل ژوند دا او بیللو یو خو عمر ته قضا او بل دې یتیمانو احساس دغه دو شي نور راو زورا ولا او البته اکه مو ملګر شي تر نن عمر سره وسو وکړي تر نن چې 1,000 روپۍ موږ غرور راوړي نو یو غرور ډیر زیاته مننه خو دغله دغه روپو دغه مرسته اجر ورکی او ټول ملګری موږ کو په چاپر شر کې چې چیرته هم دي چې په علاقه کې غریبانو او داسې قسمه چې هر آسایش نه هر سهولت نه محروم خلک ته دغه په خصوصي په خاصه توګه خیال وساتي دا په موږ باندې لازم ده او موږ هغه خګړه چې به انسان په دنیا کې په کار راځي نو هغه مانت موږ تر په شان یوزل بیا راوړو کوشش مو کولو چې دې سره معرفي کوو د دې کې خبري وکړو د دې خبرې ته ور زیاتره ملګری خبرو هغه خو خوي اربانې کې وی چې دې خبرې ورم کوشش شو چې موږ خبر ریکارډ کړو خو تر ریکارډ نشوي ډېر کمزورې شوی او ډېر بد حاله شوی بس دې کور او دې حالات او ویډیو پسې چې کوم موږ بره ویډیو کوو یا بیا موږ رسو تقریبا د اوسمو څلور پنځه میاشتې پاس راغلو په څلور پنځه میاشتې پاس کې عادي حالات ډېر زیات غر شوي او زیات خراب شوي داسې قسمه غریبانو په خاصه توګه خیال وساتو